السلام علیکم کتونکو مینوالو زو وقا سخمت تا صدا وګوره الحق ٹی وی نن د سعودي مسافر رونا چې پاکستان ته په چټه راغلی او دوباره واپس سعودي عرب ته تلا د ویکسینو په حواله سره اسلام آباد ته تللی دی په اسلام آباد کې نه غنټه لس غنټه انتظار باوجود بیا الته کې په هغه باندې ډیره سختی شوې ده ډیر ظلم وسره شوې دی د هغه حواله سره تاسو ته موږ دا ویډیو خایو او مخکې دا ویډیو شیر کړئ چې اعلی احکام ته ورسی په دې کې زیات مسافر ورونو دا مطالبه و وینا و چې د صبح خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان صاحب نه زموږ دا مطالبه ده چې هغه دې موږ ته ویکسین په غونډه صبح کې نه په مردان مینګوره تیمرګره په دې کې نه چې په هر ضلع کې ویکسین په هر اسپتال کې چې څوک د یو ضلع نه بلې ضلع ته نه ځي او ډیر زیات رش دی او د رش ته وجه دا خلک اسلام آباد ته روان دي خو هلته کې هم ډیر انتهایی رش دی په اسلام آباد کې هم او په هر ضلع کې مشکلات دي څوک یو ځای ته ځي څوک بل ځای ته ځي خو مسافرونه په دې حالاتو کې ډیر زیات وځپلی شو نو زمونږ اعلی احکامو ته دا وینا ده د مسافرونو د وینا مطابق چې دا ویکسین دی په هر ضلع کې په هر تحصیل کې او په هر اسپتال کې میلاویږي چې هغوی دا زر تر زر وخی او بار ملتا مسافرې روان شي مخکې ویډیو